د اوکراین جګړه د روسیې پوځ دوه نور تکړه او مهم جنرالان وژل شوي دي. په سلامونه مو هرکلی کوم. د اوکراین جګړه د روسیې پوځ دوه تر ټولو غټ جنرالان وژل شوي. د اوکراین دفاع وزارت اعلان کړی چې د روسیې د پوځ جنرال یاکوف زرستاست او اوکراین سویل خرسون ښار ته نږدې وژل شوی. د دې وړاندې هم د اوکراین د وسلوالو ځواکونو له لوی درستیز اعلان کړی و چې چرنوبل ښار کې یو بل جګپوړی روسي قمندان وژلی دی. اوکراین وایي چې د روسیې د 8 کسیز پوځ قمندان جنرال اندری موردویچ وژلی دی. د جنرال یاکوف رزتاس په ګډون د اووم روسي جنرال دی چې د اوکراین په جګړه کې د وژل کېدو خبرونه خپریږي. ډیرو لپاره پوښتنه ده چې د روسیې لوړپوړی قمندان څنګه د جګړې لومړۍ کرښې ته دومره نږدې وي چې دومره ژر وژل کیږي. د پوځي شنونکو د اټکل له مخې شل روسي جنرالان د اوکراین د عملیاتو مشري کوي. په دې توګه د جګپوړو روسي قمندانانو د وژل کېدو ټول راپورونه رښتیا دي. د دوی شاوخوا 4/4 برخه په اوکراین کې وژل شوي دي. د جګړې ډګر د دغه جګپوړو قمندانانو نږدېوالی د دې لامل شوی چې یو شمېر لویدیځ شنونکي دې پایلې ته ورسېږي چې دوی غوښتل په هغه عملیاتو کې امیزغن رول ولوبوي چې عملیات یې پکې ناکام شوي دي.